عزتمن مسلمانانو، خوب پیغمبر سیدنا و مولانا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا الله جل جلاله د هجرت امر ترک وطن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تا بشارت ورکو چې ته به زما سره په هجرت کې ملګری او په تېره جمعه باندې د هغې تفصیل ستاسو مخې ته راغلی. اوس هغه ورځ ته انتظار و چې کومه ورځ د روانګي وه د وطن د پرېښو وه، نو الله جل جلاله هغه حکم نازل کو او صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې په فلان کی تاریخ باندې تلل. دلته د مکې کافرو مشرکینو ته پته ولګېده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې او د هجرت ورځ او تاریخ نبی کریم صلی الله علیه وسلم چا باندې نو څرګند کړی سوا د حضرت علی کرم الله وجهه نه او سوا د ابو بکر صدیق صاحب نه او د ابو بکر صدیق صاحب د کور د ټبر نه چې په هغې کې د صدیق اکبر رضی الله عنه دو بچی حضرت اسماء بنت ابی بکر او عائشہ بنت ابی بکر رضی اللہ عنہما دا دواړه وي. صدیق اکبر د کور افرادو ته پته وه دا خبره په راز کې وه او حضرت علی کرم الله وجهه ته پته وه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایلي ځکه چې هغه ته یې ذمه دارۍ حواله کولې. کفار و مشرکین وی چې صحابه یعنی د هغې د علاقې خلق د مکې نه لاړل مدینې ته، یو یو دوه دوه پنځه پنځه لس لس کسان روان دي ځي او مکه خالی کوي. او بیا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د هغه هجرت شو سره د شلو کسانو څرګند او جاري باري هغه روان شو. دا خو مکه خالی کوي او زمونږ خپل خپلوان د دې ځای نه ځي او د دې سړي په وجه ځي، نو د ده په باره کې مشوره کول پکار دي چې څه وکړو د سره، ځکه چې زمونږ د عزیزانو د اقربو په منځ کې جدایي د دې سړي په وجه راغله او زمونږ نه زمونږ رشته دار خپل خپلوان د دې سړي په وجه باندې د دې علاقې نه لاړل او کورونه یې خالي پرېښول. د ده سره څه چل کول غواړي. دې باره کې ابو جهل او د مکې چې څومره د کافرو مشرکینو غټ سردارانو دی فوراً مشوره راوغوسته چې دې سلسله کې مشوره کړي. دارالندوه کې دا ټول راجمع شو. دارالندوه نوم به تقریبا هر یو امتی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اوریدلی د سیرت په سلسله کې او شعراو په دې منظوم کلام کې هم د هغې تذکره ځای په ځای کړي د دارالندوه. دغه دارالندوه ویلی کېږي میټینګ ته شورا ته مشوره. دا یو کورو چې د قریشو په نیکونو کې یو نیکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نیکونو کې هم راځي، قصی ابن کلاب. دا قصی ابن کلاب دغه ځای جوړ کړی او د قریشو څومره مشورې چې به وي اجتماعي نو هغه به په دې ځای کې کېدی.
دغه کور قصي ابن کلاب لومبه جوړ کړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مشرانو کې. هغه نه پس دغه کور بنی عبدالدار لاس ترالو بیا هم مشورې پدې کې کېدې. بیا د بنو عبدالدار نه دا کور حکیم ابن حزام واغشت او هغه زمانہ کې واغشت چې کله حکیم ابن حزام مسلمان شوه نو په حالت د شرک او د کفر کې. دغه وخت کې هم چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت کړي نو حکیم ابن حزام په مشرکینو کې دی رستو دی بیا مسلمان شوه او بیا په صحابو کې دی او جلیل القدر صحابي دی. دغه وخت کې لا مسلمان نو دا کور دی وخت کې د حکیم ابن حزام په ملکیت کې. حکیم ابن حزام رضی الله عنه بیا رستو دا کور په حضرت معاویه رضی الله عنه باندې خرڅ او په 1,00,000 درهم باندې خرڅ. دا خانه کعبه سره متصلو. نن سبا چونکه د حرم شریف توسیع شوی دا نو تاریخ نگار دا لیکي چې دا کور اوس په حرم کې راغلی دی او دا کوم طرف ته د دې متعین ځای سو کوس نشي خولې ځکه چې حرم شریف مسجد حرام نه کې شابیر تعمیر دې برانډي دي او البته د خانه کعبه نه شرقي جانب ته بازي وي شمالي جانب ته راځي قطیم طرف. بہرحال بدی کې بد قریش او ساز باز مشورې کې دي. حکیم ابن حزام چې کله دا کور خرڅ کو په 1,00,000 درهم باندې نو چا وته وې چې د خپل مشرانو نه خلې خرڅک لکه زمونږ په علاقو هم دا د دې خبرو خیال ساتل کی د خپل مشرانو نه خلې خرڅک. حکیم ابن حزام رضی الله عنه ودو فرمایل چې د مشرانو نسبت او شرافت لاړو هغه ختم شوه او اوس صرف شرافت د ایمان او د اسلام او د تقوا په بنیاد باندې دی. ځکه چې د مشران په جاهلیت په زمانه کې ډېر شي کفر او شرک. مطلب دا دی چې هغه مشري اوس ختم شو. اصل شی ایمان دی تقوا دا للهیت دی. او بیا حکیم ابن حزام متوي چې ما کور خرڅ کو ټیک ده خو زما دا ما غشته په یو مشک شراب وبانه د دې کور په یوس کې مې یو مشکیزه یو مشک شراب ورکړو دا کور مې غشته او په 1,00,000 درهم باندې مې خرڅ کو نو دا ما تاوان نه کړی او بل دا 1,00,000 درهم ما په خپل استعمال کې نه راولم دا ما د الله جل شانه په لار کې ورکړي دا الله په لار کې ورکړي غټول مال 1,00,000 درهم په هغه زمانہ کې چې درهم د سپینو زرو کرنسی و دا ټول د الله جل شانه د بار ورکړي. په دې کې ما تاوان څه وکړ بل دې نه دا معلومه شو چې د آباو اجداد شرافت خاندانی باغی باندې ایمان تفوقیت حاصل لے دین اسلام تفوقیت حاصل که استاد پلان نک جیداد او کور هغه د جماعت لپاره استعماليږي او بده کې خلق مسکی د دین خبره بل سي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منوره ته لاړو په کوم ځای چې مسجد نبوي تعمیر کېدو داس مش فکر کې شور کې سوچته نه پتا شو کوئی کس نشته چې دا سم. رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد نبوي چې په کوم ځای تعمیر کړی دی دا د دوه ماشومان وځو هغه ماشومان ته چې څنګه او الکانو دا غي تر دا غي مشر دغه وخت الکانو او خيار پویدل سړی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرف نه پیشکش چې موږ دلته جماعت جوړو هغه وی چې یا رسول الله دغه سیوال نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې نه دا غي پلار وفات شو او یتیمانان او ضرورت منمو او د پلار نه خیم وا لیکن د دینه بغټ شرافت او منقبت سي چې د سړی ډاګ او د کور د الله جل شانه
د کور د پاره استعمال شي او جماعت پکې جوړ شي. نو حکیم ابن حزام رضی الله عنه دا کور بیا رستو خرڅ کړو په 1 लाख باندې، دا غي پیسې د الله جل جلاله په نوم باندې ورکړي. دغه کور کې دار الندوا کې دغه وخت چې څومره مشرانو د مشرکین او ټول راجمع شو غټ هغه کې ابو جهل، شیبہ ابن ربیعہ، عتبہ ابن ربیعہ، ابو سفیان ابن حرب او ابو جهل ابن هشام، امیہ ابن خلف، ابی ابن خلف، نظر ابن الحارث، عقبہ ابن ابی معیط، ابو البختری، دا د مشرکین غټ کسان او دې کې اکثر دا په جنگ بدر کې بیا قتل شوی. دی بده کې راغون شو مشوره کولې چې سو ټول دا نور ندوا ته نه وتل. دای ور بندور نه بده کې یو کس د بوډا په سیر کې هغه په دروازه باندې را لودرېدو. دای وته وی چې مشره تاسو کې مونږه مشوره کوو. وی چې زه مسافر يم د کومځه د نجد نه راغلم. ستر راغله ما ته پته لګېدلی چې تاسو د دې سړي په باره کې مشوره کوئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اشاره وکړه. نو زه دې د پاره رالم چې کېدای شي زه تاسو سره خپل رائے شامل حال کوم او زما رائے تاسو خوښه شي، هغه باندې تاسو عمل وکړئ. دا او په حقیقت کې ابلیس د شیطانانو بلار او خپل شکل صورت د انسان په سیر جوړ کړو او ځان خولو چې زه نجدي شیخ ام، نجدي بوډا د نجد د سعودي عربستان جزیره په دریو برخو کې تقسیم ده چې په بورډ باندې کې دغه وخت کې د نقشې جوړېدو وخت مې تاسو ته جوړ کړی و. تاسو په نقشه کې لیدلی یو حصے ته تهامه ویل کېږي، یو ته حجاز ویل کېږي او یو ته نجد ویل کېږي. د یمن نه تر هغه مدینه منورې او تر تبوک پورې یو سلسله د غرونو تللی ده. دا د غرونو سلسله او په دې منځ کې چې څومره آبادی واقع ده دې ته حجاز وایي. او د دې نه سمندر طرف ته چې کومه علاقه ده چې ستا مخ مدینه منورې ته نو ستا ګس طرف ته د علاقه راځي چې په دې غرونو د پاسه ودرېږي، نو دې ته تهامه وایي. دا ښکته ده او د دې نه ستا خلاسته چې ستا مدینه ته مخې شمال ته کومه علاقه راځي د غرونو د سلسلې نه دې ته ویل کېږي نجد. او نجد ویل کېږي مکان مرتفع من الارض، د ځمکې هغه حصه چې هغه اوچته دا نجد د علاقه اوچته د ریاض او د خواوشا چې څومره علاقې د ټولې په نجد کې راځي. او مدینه منوره او مکه مکرمه دا په حجاز کې راځي. او تهامه دا د حجاز نخکته ده، نو مکه مکرمه هم په تهامه کې ده هم په حجاز کې ده. نو دغه اوچت ځای ته نجد ویل کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډیرو فتنو په بابت کې وفرمایل نجد به اشاره وکړه چې قیامت ته نږدې به د دې ځای نه فتنې پورته کېږي. مشرق طرف ته به اشاره وکړه ځکه چې مدینه منورې نه نجد په طرف د مشرق راځي، مدینه منوره او مکه مکرمه حجاز او تهامه کې راځي. نو دغه بوډا د یو نجدي د ابلیس د یو نجدي بوډا په سیر او په شکل باندې رااله په دروازه کې ولاړ دی. چې ما واوریدل د دې سړي په باره کې تاسو مشورې کوئ، نو ما وی چې که څه خرای مام درکا زما رای پکې شامل حال کې که تاسو خوښه شي. هغه چې سیرې ته وکتل چې دا سړی هوښیار ښکاري، نو ابو جهل وی ته اجازه ورکړو چې راځه. ځان سره په مشوره کې کېنول. اوس مشوره کېږي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې. رای ورکړي ټول سرونه ټیټ نیولي دي، یو کس پکې رای ورکړه وی چې زما رای دا ده چې د دل لاس په اوتړل شي په زنجیرونو باندې او یو کوټه کې بند کړي او بیا ور پسې بند کړي. د دې نمخ کې هم داسې سزاګانې بعضې خلکو ته ورکړې شوې وي، نو هغه اشاره وکړه چې څنګه فلانکي ته سزا ورکړې شي او د هغه انجام څه شو تاسو ته پته ولګي، نو داسې به دې مړ شي. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې مشوره ورکوي تاسو به اخلاص شي. بهر بنی چا سره به یوځای کېږي نه، دې ته حبس وایي، قید کول. نو دغه نجدي بوډا چې ابلیس په حقیقت کې دا ورته وایي چې ستا دا رایه خطا ده او د هغې وجه دا ده چې د ده ملګري ډېر دي، هغه هجرت کړی دی
مدینه ته تللی او کچری هغه ته پته ولګي دا خبر شو نو هغه بل لخر ځان سره را روان کی د اغه زین اس کسان به د اغه زین ځان سره کی سو په خپل شي او را بشي او دا سره به تاسو نه خلاص کی او تاسو به هغه سره سکول نه شي تاسو به خبرم نشي او دې بخلاص شي نو ټول وی چې دا خبره خو ډیره ټیک ده دا سم ده بیا مشوره کوله چې اوس چلو بیا په دې باندې راي رااله د یو کس چې دا سه بو کو چې د خپل علاقې نه به بهر کو او چې بهر یو شړو چې تلری علاقې کې الته پریدو په دې علاقې باندې بن کو نو موږ به اخلاص شو زمونږ قام قبيله به اخلاص شي الته خپل خوخه د جسه کوي غری کوي او موږ به اخلاص شو دی ابلیس شیخ نجدی چې دا راي وره د نه دوی چې دا خړای خو بالکل خطا ده ځکه چې د الله جل جلاله د ذجبه داسې فصاحت او بلاغت ورکړې دی او د کلام داسې شیرین او خوږ دی چې د چا په مخ کې خبرو کې نو خلک غایل کېږي د په باندې مین شي د په خبرو باندې نو دی په خپل خبرو باندې او بیانونو باندې خلک ځان سره مرګري ډیر زیات پیدا کی او بیا به د اغه خلک د ټولو ته په جوړ شي او ټولو په مکه باندې چړایو کې او مکه باندې ټولو واخلي تاسو خو لاسکه چې تاسو نسل ټول ختم شي دا تبصره په اغه راي باندې دام د ټولو خلکو خوښ شي دا هو ټیک ده بیا څه شي بیا ټولو سرونه جوړان نیولو نو درې مرای ابو جهل ورک ابو جهل او چې زما راي خدا دا وین دین پس به تاسو ته د بل راي ضرورت نه او غراي دا چې د هر یو خاندان نه یو نوجوان او مضبوط زلمه هغه وګوري او بیا هغه ته تور ور کوي د ټولو خاندانونو او دا ګڼ نوجوانانو زلمی دی راشي او په د باندې حمله وکي او د قتل کی او چې کله د قتل شو نو د خاندان بنو عبد مناف د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشر نکه خاندان دی او بیا رستو بنو هاشم هاشم صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نکه پلار دی د عبد المطلب بنو عبد مناف هغه تاسو نه بیا بدل کا اخلی نو د دیت په شکل کې باخلی د خون بها او د قتل په شکل کې نشي غشت ځکه چې په دې کې به ټول خاندانونو د مکه ملوث وي د هر یو خاندان پکې یو نوجوان نه یو کس ته د ټولو سره خو دښمنی جوړول نشي نو خامخا دې ته باغی تیار شي چې مونږ ته مال راکې نو مال بو ته ورکو ځکه چې مونږ کې مالدار خلک شته چې کله دارای ابو جهل بیان کا نو هغه ابلیس اولی شیخ نجدی چې رائے دنو هغه دغه دې د پاسه بل رائے نه د پکار او دغه سي کول پکار دي بس په دې باندې ټولو اتفاق شو دغه مجلس او د دې د میټینګ په دې باندې برخاست شو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل اراده وکړه کسان تیار کړ په کوم شپه چې سبب رسول الله د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم اوزي نو چې د دې منسوبه جوړ شو نو الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې په همدغه شپه وزه او په خپل کور کې مسمل عجیبه د حیرانتیا خبره ده چې الله جل جلاله عزیز دی غالب دی نه داغه نمخ کې چې د مشورې نمخ کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وته وی هغه ټیم کې خلا چاته پته نه او نه د دې نه پس چې دا داسې موقع ده چې دشمن غیر چا پیر ولاړ دی نو ډیر خطرناک وخت نه یو سره دې پس چې کوم نه نو بیا وزي اسموزه ان په دې موقع باندې چې دا غي اتفاق رائے شو او د شپې تیار شول نو په دې موقع باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله پاک فرمایل چې اوس د دې ځنه ته وزه شپه پښ مشرکین رال ابو جهل پکيو امیہ ابن خلف ابی ابن خلف دا کسانم پکېدي او توري ټولو ته ورکړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور محاصره وشو الله جل جلاله چې څوک بچکی نه دا څوک وختم نشي هزارولې قران کریم کې الله پاک په دغه سلسله کې په خپل کلام مبارک کې وحی نازل کړ واذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك او يقتلوك او يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين او یاد کا هغه چې کله مکر کو خفیه تدبیر جوړ کو مشوره او منصوبه جوړ کو مشرکین او کافرو ستا بارکه
چې څوک لیثبتوک چې تا قید کی او یقتلوک یا تا قتل کی او یخرجوک یا تا د علاقې نه وباسي. دا درې واړه مشورې چې څنګه دای کړې وي الله جل جلاله نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هغه باندې خبردار کو د وحی په ذریعہ چې دا درې مشورې ستا بارک شي. ويمکرون ويمکر الله دای مکر کوي او منسوبې جوړي. ويمکر الله او الله جل جلاله سره هم تدابیر دي د دې د تدبیر په مقابله کې. والله خير الماکرین او الله جل شانه بهترین تدبیر کوونکی دی. دا یاد ساتئ چې مکر زمون په عرف کې زمون په لغت کې په خراب معنی استعمالی. مکر و فریب کسی کو دھوکہ دینا شاست دھوکہ ورکول پټ تدبیر کو دا په غلط معنی استعمالی. لیکن دې ځکه چې څنګه کافر ته د مکر نسبت شوی دی الله جل شانه ته هم نسبت شوی دی. ويمكر الله والله خير الماكرين اور اللہ جل جلالہ بھی ایک خفیہ تدبیر کرتا ہے اور اللہ کی تدبیر سب سے بہتر ہے. دلته په معنا د تدبیر کې دا هغه خفیه ټکي به وباسو یا د الله جل شانه دې چې د الله پاک فیصله ته دلته مکر ویل شوی دی دا غي د مشاکله د وجنه په دې باندې طالبان خپوي. مشاکله په علم بدیع کې یو اصطلاح ده چې قران کریم سوره بقره په ابتدا کې تاسو وګورئ. دا منافقین دی الله جل شانه ته مؤمنانو ته دوکه ورکوي او وهو خادعهم او الله جل شانه دی ته دوکه ورکوي. نو د خداع نسبت الله پاک ته شوی دی لیکن دلته کې الله جل شانه په نسبت کې دا معنا نه د مراد دوکه. الله جل شانه چاته دوکه نه ورکوي. دین د الله جل شانه فیصله او قضا مراد ده او دا لفظ کا استعمال شو چې آلته کې دا غي د پر دا لفظ استعمال شوی مشاکلتن. الله جل شانه په جناب کې داغه معنا جدا ده. په دنیا کې په انسانانو کې هم چا سره علم وي او الله جل جلاله هم صفت د علم ده. په دنیا کې انسان هم په بعضی کارونو باندې قدرت لري او الله جل جلاله هم قدیر ده قدرت والده. انسان هم اوري سامع او سمیع ده او الله جل جلاله هم سمیع ده اوریدونکو ده. لیکن دا الله په صفاتو کې او د انسان په صفاتو کې د ځمکې د اسمان فرق. دا الله جل جلاله صفات جدا او د بشر صفات جدا. بالکل هوام نه د لګېدلی د بشر په صفاتو باندې د الله د صفات هغه بالکل جدا دی. الله جل شانه په یو وخت کې د ټولو اوري انسان په یو وخت کې د ټولو نه اوري. الله جل شانه په اورېدو کې دی غوږونو ته د اعلی سماعت محتاج نه دی. بعضې سړی په غوږونو کې هغه مشینو لګوي اعلی سماعت. که هغه مشین مونږ نه لګولی نو مونږ اعلی قدرتي لګېدلي ده د غوږونه نو دې غوږونو ته مونږ محتاج یو. که دا غوږ زما بند شو نو زه خبرې نه اورم. اوس یې ولې نه اورم؟ ځکه چې غوږ مې بند دی دې ته محتاج او الله جل جلاله اعلی سماعت ته محتاج نه دی. او انسان چې اوري نو هغه چې ویني د مخامخ نه ویني او یو خوا بل خوا شاته نه زه نشم لیدی او الله جل شانه د هر طرف نه یو شان لیدل او هر طرف نه یو شان اوریدل او په یو وخت کې د ټولې دنیا هر قسم आवाजونه اوري په زور او پټ هر قسم. دا الله جل شانه صفات جدا دي. دا مکر نسبت کا الله جل جلاله ته شوی نو یاد ساتي دا معنی نه د چې په کوم باندې مونږه استعمالو. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه غیر چا پر محاصره شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دغه کور کې دن نه او کافر غیر چا پر ولاړ دی. توري د تی کو نه رئیس دي او چې څو وخت دی روزي نو فورن به مونږ په دمانه ټول گزار کو ټول په حمله کوي چې قتل او خون در ټول په ذمہ باندې شي یو کس باندې رانه شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله جل جلاله د طرف نه حکم داو چې شپه دلته متیرو دلته نوزه. حضرت علی کرم الله وجهه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تر زویر د ابو طالب سره او بیا رست زومم دی خپل لور بی بی فاطمه د په نکاح کې ورکړی ده او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې داسې لوی شوی لکه خپل بچي یا کشر روج څنګه سړی لوی ځکه چې د تر ناغشته په تر باندې اخراجات ډیرو قحط راغلو په مکه کې تاسو ته مخکې د بیان شوی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم عباس سیب ته یو بچی حواله کو په خپل دا واغشتو چې په تر مخرچه کم شي
حضرت علی رضی الله عنه د کور کې وشو رسول الله صلی الله علیه وسلم وتو فرمایل چې ته زما په بستر باندې سملا او خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د شپې سملاستو نو سیرت لیکلي دي سیرت ابن هشام او نور سیرتونو کې چې شین صادر به پزان باندې چولو هغه به پزان واچولو باندې کې وسملاست نو حضرت علی صاحب ته وې چې زما دا صادر پزان واچو او په دې کې سملا او تا ته کافر هیڅ قسم ته نقصان نشي را رسول او چې کله زلاړ شم نو په سبا باندې دا چې کوم امانتونه دي ما سره دا امانتونه خلکو ته حواله نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د خلکو دشمنی په دې بنیاد نه و الیاذ بالله چې دا دوکباز دی دا ګڼکپ دی دا ټک دی دا خائن دی دا غل دی د خلکو ته نقصان رسي ټول د اعلی صفات قائل ټول مشرکین صرف او صرف دشمنی وسره په دې باندې و چې د نور بوتانو پرستش کولو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بتوي چې نه زمونږ معبود برحق او معبود حقيقي صرف او صرف یو الله داغه وعبد الله ولا تشركوا به شيئا داغه بندگی کوي او داغه سره څوک شریک مګرځوي دا دشمنی صرف په دې په دغه حالت کې چې دا دشمنی مو وسره چې په مکه کې به کوم یو سړی سره قیمتي مارو لکه غمی او زر او د هغه زماني کرنسي روپۍ پیسې ډېرې او هغه په خپل مال یریدو نن سبا چې سړی په کور کې په مال یریږي نو بینک کې جمع کی نو دی خلکو به چې په مال یریدل چې څوک رانه یو نسی بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم تراړو سره د کفر او شرک چې زدا زما مان له دا غټه زما ځان سره سنباله د مکه ټول خلکو په باندې د لقب خو امین او صادق امانتدار ټول به سره امانتونه جمع کو زما عزتمند مسلمان هغه امانتدار وي د خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفت پزان کې پیدا کول پکار چې سړی کې امانتداری ختم شي نو دا مسلمان نه دی دا منافق دی لا دین لمن لا عهد له ولا ایمان لمن لا امانت له اور شخص کا کوئی دین نہیں جو عہد کا پاس نہیں رکھتا اور اس شخص کا ایمان نہیں جس میں امانت داری نہیں نن سبا په اسلامی معاشره کې دا شی بالکل ختم پیسې به ورکې د معاملې لپاره د کاروبار لپاره امانت به وسره کې دی د به باندې سینه واچي کوم دې بشي ته هم ته نه دی د به په اعتبارو کې لیکل میکل به وسره ونه کې یا سوکسیا کې لیکل سره کړي مې نه مني وسه کوم سره چې هغه د امانتداري خیال نه ساتي دا د نفاق صفت دی دا منافق خو کېدې شي لیکن مسلمان امین د سره شای مال پروتي ډېر هغه پیسې سورې پیسې نه ځای کې یو سړی ډېر تسبیح په لاس کې اړي ډېر دیندار شي او چې دې بخیل او خائن دی نو دکې د مسلمانانو د مؤمنانو صفات نشته د خپل ځان ته ځکه بعضی حضرات وایي چې مؤمن د بعضی اسلاف او مقوله ده مؤمن هر څه کې دی شي لیکن دې بخیل نشي کېده او خیانت د بخل نه پیدا کیږي یاد ساتئ په خپل خو نور کې د الله بلار کې دې بلغ د خوندې کولو کوشش کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم امین نبی کریم صلی الله علیه وسلم وتو فرمایي چې دا امانتونه دي او چې ځکه لاړ شم دا امانتونه خپل مالکانو ته ورسودا د فلان کی دا د فلان کی او دا صادر زما په ځان واچو په دې بسترو د شتا ته سوک سن شي ابو جهل بهر لګیاو د کور نه بهر ولاړ د خپل مرګرو ته وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم یادای چې کور ته اشاره کوي دا سی وته وای چې دته وګوره دی وای چې کله تاسو زما خبر ومنئ او د یو خدای بندگی کوي او ایمان راړی نو بیا به تاسو د عجم او د عربو د بادشاهانو د پاسه به تاسو فوقیت لري تاسو به د هغې بادشاهان جوړ شي او دا هغې به ستاسو زیر تحت وي او د هغې خزانې به ستاسو لاس ته راشي او بیا چې کله مړه شئ نو الله جل جلاله به د هغې په عوض کې تاسو ته باغات درکوي جنتونه وی دی دا خبرې کوي او چې کوم کس زما ونه منل نو هغه به زمونږ د مرګرو د لاسه قتلیږي
او دا غد پاره بیا په آخرت کې اور دی جهنم دی دا خبره کوله او د ټوکو د مسخري او د خندا په طرز باندې کوله مرګرو مطلب دا دی چې نن موږ راګیر کړي او قتلوې درنګ ساته او دې موږ ته دا خبرې کولې نه دی او بخپل قتل شي موږ به بچ دغه خبرې چې کولې نو په دې کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه را روان شو یو موټه شګه راواغشته او په دروازه کې ودرېد مبارک او دا خورې دا سدي په لمويشته په کافرو دې طرف ته او ابو جهل ته وې چې هغه ما دا خبره کړې ده په هغه کې تم شامل او استاد يم جهنم دی او دا شګه باندې اونست او دا وې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول ولا أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فإلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا او د دې مخه ته مونږ دیوال درو ومن خلفهم سدا او شاتم دیوال فاخشیناهم دای مونږ وړاندکل فهم لا يبصرون دی لیدل نکي د آیات به اولستل او دا خوره په باندې اونستل او یو کست په دې کافرو کې پته ونه لګی نه ابو جهل ته نه بلته چې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ووت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته روان شو چې کله لاړو ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره وعده شي دلته سوف دا کافر ولاړ دي بعض حضرات لیکلي مولانا ادریس خان دهلوی رحمه الله اغلی کی چې دا کافر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته نه دن کېدل ولی بعض خبرې په عرف کې په خلکو کې خیب رتی وي رواج دا غیر رواني خو دغه وخت کې د مکه په کافر او مشرکین کې مدا یو خر واجو چې چا کور ته بغیر اجازت نه دن نه نو ابو جهل بهر ولاړ دی وسرګن کسان دي توري بلاس کې دي نو کور ته ول نه ورزي خود دغه وخت د زمانه د عرف دا خلاف چې د چا کور ته اوړي لن سبا هغه کسان چې ستا محافظ دي د شپې بستا کور ته راوړي ته خبرم نه او بے گناہ بستا کور ته راځي ته خبرې کې ستا د کور اسمت دری وي کم از کم پرده او حیا د سړی لاړ شي په کور کې زنانه وي په کور کې ماشومان دا مشرکین او کافر د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته نن نو د بهر ولاړ او اراده دا و چې د څنګه د کور نه روزي د خبر راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مستراو بهر براو موږ په فورن املک نو دایدن نن نو ان یو کافر تیرې دو چرنای شولونه بل څوک د دین علاوه هغه کافر دینه ته پوس کې چې تاسو ته ولاړی نو دای وته وی چې مونږه نبی کریم صلی الله علیه وسلم یاد کو چې محمد په انتظار کیو چې سو خروج نو مونږ په یک بارګي حمله کو چې قتل کو هغه کافر او مشرک هغه وته چې تاسو خو واجب خلک وی ولې بیا هوتلې دي تاسو په خپل سرونو لګلاس وای په تاسو باندې خور اچولې ده خور دې پسر نو پسر خور دې دې پرته چې لاسونه ورنه دا پټي خو به د په قول باندې اعتماد نه راتلو چې وی قتل نو حضرت علی صاحب شین صادر په د پاسه پروت ته غره پاسه دروت نو دوی وته وی ابو جهل نور چې محمد صلی الله علیه وسلم به ما ته پته نشته بعض خلک وای چې رښتیا نو دغه وخت کې توریه ده یو دروغ نه دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره توریه کول دا جایز دی بعضی کافر بعضی ملحدین بعضی زنادقه هغه دې ځکه اعتراض کوي اسی شیطان په جوړ کې خامخا شي چې دی ولې نه چې هغه خدای هجرت په طرف ته نو دا آیا دا تفصیل رسول الله صلی الله علیه وسلم علی صاحب ته بیان کړو چې زه چرته زمنا د هجرت و د ویلو لیکن تفصیل نه بیان بل دا توریه ده چې ما ته پته نشته دغه وخت کې هغه کوم ځای کې خدای خبر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته دې ته توریه وي توریه د الله جل شانه د خاطره او د کافرو
او د اغیار او د طاغوت نه د ځان او د مرګري او د بل مسلمان او د چاکور د حیا او پردې اغشتو د پاره بچکول توریه کله جایز زمونږ اکابر په داسې موقوع باندې هم صفا دروغ نه دی ویلي توریه کړی ده مولانا قاسم نانوتی رحمه الله د دارالعلوم دیوبند بانی د انګريزو دور دی انګريز په بر صغیر کې ګرځي او علما چې کوم تحریک شروع کړو د انګريز خلاف دا غي سرګوبي کوي او علما بیرانی ول په پانسي وی خېجول علما بیرانی ول په پانسي وی خېجول نن سبا 14 اگست چې مناوي نو جنډې په موټر سایکل باندې مو په موټر باندې مو ځان پسیم تړلې جنډا او څوک غړيږي او چا په خله کې پونکینی ویلي او څوک سکه یو څوک سکه لیکن دې پسې شاته څه شي وی دي څومره قرباني شي وی دي څومره ویني تو شي وی دي او د خوشحالي حق سره اخو دا چې د کوم مقصد د پاره د عمل حاصل کړو الحمدلله څومره الحمدلله د الله جل شانه عظیم نعمت ته ملک پاکستان لیکن د خوشحالي انداز سبا کار دی ته شیطان هم خوشاله داسې خوشحالي کې چې ته پاره باندې شیطان خوشاله رب خوشاله هغه دا چې ستا علاقې کې هندو نشتا کافر نشتا پتا باندې تسلط او حکومت د انګريز نشته د پیرنګي نشته دی ته الله جل شانو ازادي درکړی دا ته جمعات جوړول شي ته جمعات تراتل شي ته قران پاک تلاوت کول شي ته الله یادول شي ته رښتیا ویل شي ته سم معاملات کول شي ته حلال روزگار کول شي داسې علاقو ته لار شي چې الته جمعات په ملیونو باندې په نظر نه راځي بلکې په سونو مل چې زینو جمعات په نظر نه راځي الته چې مسلمان راشي هغه حلال غوښه پسې ګرځي حلال غوښه چرته نه ویني یا حرام یا د خنزیر غوښه دا وي نو په دې باندې د الله جل شانه شکر وباسي چې تاسو مقدر کړی او داسې کسان شته چې د غیار په ملک پاتې کیږي په یورپ کې په مسلمانۍ کې زمونږ د دې علاقې د مسلمانانو نه هغه بهتر دي راپورټونه موږ څخه شته چې څوک د مسایلو تاسو لیکن د دې ځای مسلمان چې هغه په داسې ملک پروت دی چې هغه د پاره هغه جماعت د ټول ملک د الله جل شانه بندګی نه د داسې مستی کوي چې هغه باندې الله جل شانه ناراض کی بیا کم از کم چې چا کوم شهدا او ویني توي کړی دي نو دا غي څه مقصد دا غي ژوند څنګه دا غي طرز ژوندۍ څنګه وا هغه سکول هغه د کوم نیت باندې د مل د بار قرباني ورګړي هغه معلومي کا څه تکوا مولانا قاسم نانوتی رحمه الله پسې دغه سلسله کې 40 علما په یو چوک باندې انګريز د په اور باندې سوزولي تیل بیړو او 500 ځایونه په ډیر زیات مقرر کړی ځکه چې دا تحریک د انګريز خلاف شروع کړي علما په دې کې ټول علما سید احمد شهید بریلوی رحمه الله شاه اسماعیل شهید رحمه الله حضرت حاجی امداد الله رحمه الله دا ټول مولانا قاسم نانوتی رحمه الله ټول حضرات صوفیا حضرات زمونږه هغه وکړي مرزا مظهر جانا رحمه الله زمون په صوفیاو کې په سلسله کې راځي په هندستان کې تیر شوی دی دمر نازک طبيعت یو دمر نازک طبيعت چې چا بوته د وبولو خیراړو د غړې نه نیولو نو الټي بوته ورته او د انګريزو خلاف په جنگ کې د پیرنګي خلاف د دې الحق علماء سره هغه میثاقشت او داغه واقعا چې پزمکه باندې مجاهدین او غازیانو کله دسترخوان واچول او روټي به خوړه نو د طبيعت ډیر نازکو نو ته ولټي ورتلې پزمکه باندې په خاور باندې پناستي کې د طبيعت حساسیت او تکبر نو طبيعت کې حساسیت ډیر زیات نو روټي نه خوړ نو ډیر زیات نه هرش نو مشر چې څوک سید احمد شهید بریلوی رحمه الله غته چاوي چې صاحب مرزا صاحب خو روټي نه خوري نه هر دین درې مرز د دوی مرز وې چې بالکل پروا نه ساتي دی همدغه دسترخوان باندې کینی او په دې بخوري نو اخر کې چې خنه هر شو پته وته ولګي چې بس ته اوس کو مرد راځي دا خو خودکشي کول د دسترخوان باندې کېناست مرزا مظهر جانا رحمه الله چې کېناست په دسترخوان سید احمد شهید بریلوی رحمه الله وسره په خوا کې تیریږي نو خراش کې وته کولو خرش او د دکانې وته کلیو طرف ته مقصد دا و چې د نورم کلک شي یا مختشي نو مرزا سے بتوي اب اگر تو میرے پلیٹ میں بھی تھوک لے تو تب بھی میں نہیں چھوڑوں گا اس کا پدی لوخي کې مراته ودو کې نو نه برید نو دې حضراتو د عمر قرباني ورکړي دا حضرات اهل علم نور مسلمانان د هغه وسره مرګري شي خبره مې پدې کوله مولانا قاسم نانوتی رحمه الله سب پسې سوایان را الله انګريز طرف او د خپل جماعت کې 36 کی مسجد باغې کې
دی د ونې نه مندری و. الله جل شانه داسې علم ورکړی چې د نظیر او مثال نو په محاضره کې، په مناظرو کې، په بحثونو کې د انګریز سره، د هندو سره وغیره وغیره سره چاته نشو ګټلی میدان. د ونې نه ټیټو او ساده لباس په جماعت کې دی. نو دغه وخت کې ټوپۍ په سر ده او لاندې لنګ دی او کرته یې چولی ده. بعضې حضرات وایي چې جارو په لاس کې و، جارو جماعت یې صفا کولو، او یو لاس کې تسبیح دي. نو جارو وال نو په دې کې سپایان راغل، جماعت ته رادن نشو. چا ورته وایي چې دی جماعت کې. نو چې وی قتل دی ولیدو، نو هغې پېژندو نه چې دا مولانا قاسم نانوتي رحمه الله دی. نو هغې ته تپوس کوي چې مولانا قاسم صاحب کہاں ہے، مولوی قاسم کہاں ہے. نو دی اوس سوچ کوي چې دته څه جواب ورکړي. که ورته وایي چې میں نہیں ہوں، زه نه یم، چېرته یې وګورئ نو دا خو دروغو کې راځم. نو دې ته توریه وایي، ښه په ځان پوهېږي په توریه. چې دلته ولاړو نو د هغې خپل ځای نه یو 2 قدمه رسته شو، هغه ځای ته اشاره کوي، وایي تھوڑی دیر پہلے تو یہاں ته، لږ ساعت مخکې خو دې ځای کې و. نو دا خبره خو یې رښتیا وه. نو هغه یې پوه نه شول د ده په مقصد باندې. هغه یې وی چې ګینې هغه بل څوک دی دلته کې و، فوراً به اوس وتې. نو ځای چې ورپسې لاړ شو چې د لاره کې به قابو کړو، نو هغوی ټول بهر ووتل او دی لاړو ډډې ته یې ګزار. دې ته وایي توریه. نو حضرت علی کرم الله وجهه کافر او مشرکینو ته وایي چې ما ته خو پته نشته، زه نه یم خبر چې چېرته کې دی. دغسې پاتې شو. فوراً یې مشوره جوړه کړه چې ویې ګوري، ګیر چاپېر منډې منډې. رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وکړل؟ هغه چې دلته نه ووتو، شپه ده، د ابوبکر صدیق صاحب مخکې نه انتظار کولو، د هغه کور ته لاړو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته چې فوراً څنګه اشاره وکړه نو را روان شو. صدیق اکبر رضی الله عنه چې کله اسلام راوړو نو هغه سره 40,000 درهم، 40,000 درهم ډېر لوی مال و هغه ټیم کې. او دا ټول یې په غلامانو اغشتو باندې ختم کړي وې دا پیسې. په دې کې 15,000 درهم پاتې وې. دا غلامان به هغه اغشتل. بلال حبشي رضی الله عنه دا اغشته چې کافر او مشرکین او مسلمان بشون هغه په ظلمونه کول، داغونه به ورکول، ګرم اوسپنو سیخانو باندې کانی به پکې خپل خپل کې به ته پړی شو دراخل. او بکر صدیق رضی الله عنه چې بولید چې په ډېر ظلم کیږي، بیا به ته پیسې واښته په څومره باندې خرڅه په دومره باندې بیا به ته واښته آزاد وي. هغه پیسې ټولې په دې کې ختمې کړې وي، 15,000 روپۍ پاتې وي. صدیق اکبر رضی الله عنه دا 15,000 روپۍ ټول را واغشتي. کور کې ښځه ده، بچی دي، زامنې دي، هېڅ شی ورته پرې نه. نو کتابونه لیکلي دي چې کله دی ووتل نو د ابوبکر صدیق صاحب پلار هم صدیق اکبر رضی الله عنه هغه خوش قسمته انسان دی چې په دې زمانه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې که زوی ایمان راوړو نو پلار به کافرو، که پلار به ایمان راوړو نو زوی به کافرو، که خاون به ایمان راوړو نو ښځه به کافره وه، که ښځې به ایمان راوړو کافر، پلار به کافر، خاون به کافر مشرک. کله به داسې و چې د غټ مشرکینو لور پیغله هغې به ایمان راوړی. عقبه ابن ابي معيط دا انتهایی موضع انسان دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د سخت اذیتون رسولي او د ده واقع تاسو ته بیان شوي ده. د ده لور ام کلثوم رضی الله عنها پیغله جنۍ، هغې اسلام قبول کړی دی او د مکې نه مدینې منورې ته تللي. او دا په هغه کسانو کې دی چې د چا په باره کې قرآن پاک کې آیات نازل شوی دی چې کله تا څخه ای پیغمبره مؤمنات زنانه راشي د مکې نه، نو ته امتحان واخله چې دا مسلمانان وي، نو واپس یې نه کې فلا ترجعوهن الی الکفار، دی کو کافرو ته واپس نه کړي. نو دا هم په هغې کې ودا د عقبه ابن ابي معيط نو حالت داسې و. لیکن صدیق اکبر هغه خوش قسمته انسان دی چې دی مسلمان دی، ښځه مسلمانه د ام رومان، زامن مسلمانان دي. عبدالرحمن ابن ابي بکر دی په بدر کې کافرو وروسته مسلمان شوی دی، او عبدالله ابن ابي بکر دا دواړه مسلمانان. بچی مسلمانان دي، حضرت اسماء رضی الله عنها مشر ورور د حضرت عائشه رضی الله عنها کشر، او پلار مسلمان او مور مسلمان، ټول مسلمانان. نو فروع او اصول دا ټول مسلمانان. نو ابو قحافه پلار دی، دی بوډاو کمزور. صدیق اکبر چې کله د کور نه ووتو، دا بیا وروسته ان شاء الله چې کله هجرت شروع شو نو دا نیکیو دی بچیو نه تپوس کوي حضرت اسماء او عائشې نه چې بچی پلار خو ملاړو، خدا راته ووایي چې سیده ته پریښي دي که نه. نو حضرت اسماء رضی الله عنها مشر ونه دا وایي چې ما زر زر ګټي راواغشتل، ګټي
هغه زمانہ کې کرنسی چې ونه هغه داسې نه ولکه نن سبا چې څنګه په سانچو کې جوړیږي بلکې هغه لوارانه جوړوله یا په ټاپو یا بنوا ځکه چې کرنسی به د سپینو زرو د سرو زرو باندې کته ټاپو نه لګي نو هم قیمته کمیږي نه فرق پکې نه راځي نو دا به جوړول کګي وګي پیسې به نو دې ګټي راټول کړي دي نو هغه پتاخ کې خپل پکم تاخ کې چې صدیق اکبر رضی الله عنه پیسې کې ہوئے او هغه د پاسه مې وای کپڑا واچولا ګډ کې مې کې خپل او نکته ته مې وی نکراته وی چې کوم دي پیسې چرته پریخي دي ما وته چې تراشه نو چې به مطلب دا غلاس مې واغشت نو هغه کپڑے د پاسه مې کې هو وته مې چې دادي نو ما ته وی چې او به کار کړی دی خیر دی دا دومره پیسې دي چې دا ختميږي نه ان شاء الله او تاسو کار په باندې کیږي وی زما مقصد هغه ته تسلی ورکول چې دا هغه تسکین وشي د بوډا حالانکه یو پیسې صدیق اکبر نو دا هغه متوکلین په الله جل جلاله باندې توکل دا یاد ساتي د ایمان او د توکل اعلی درجات دي دا هر چاته نه نصیب تو کچره دا درجه ته نه حاصل نو داسې اونکه اسینی چې سبا دې بیا ایمان پداو ولګي دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه شخصیت کولې او الله جل شانه دغه خلق بیا ساتل نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صدیق اکبر د کور نو وتل نو حضرت اسماء رضی الله عنها مشر بچی د صدیق اکبر چې وا هغه وت زرزر ستیار کل خوراک ناشتا توخه دلاره او دسترخوان کې وته وترړل هغه دسترخوان به بیا تړلو ځکه چې دا واپس ورلې باندې تړل کی یا په شا په ډنډه کې پامسا کې جوړن کړو بلاره چې بروان حضرت اسماء رضی الله عنها په پړی پسې ګرځیدا په مزي پسې چې وګوري د دسترخوان په وتړي او د وبو مشکم وسره کې نو دا دواړه سجنه وتور کړل نو پړې او مزه نه پیدا کېدو تادی و به باندې نه دملانه نه دغه پټتا او کمربند هغه وخت په مکه زنانو عربو دا کمیسنا دملانه کمربند تا و هغه ته په عربی کې نطاق دا کمربند ته وکړې ده او بل څه شینو نو هغه راواغشتونه د اوشلو د په منځ دوه ټوکړي کو نو کتابونو کې دوه قسمه خبرې دلته بعضی حضرات وایي چې په یو باندې هغه دسترخوان تړلو ځکه چې د سرمنې دسترخوان بو غټ داسې بونو لکه دا موږ کپړې دا چې دا غوټه اخلي هغه غوټه نه غشته هغه په مزي تړلو او دویم باندې مشکو تړلو او دویم قول دا چې دسترخوان په دې باندې وتړلو دا بلې د ځان نه چا پیرو کوم نو د دې حضرت اسماء رضی الله عنها لقب پریوته ده ذات النطاقین د دوو پټو والا دو کمربند والا ذات النطاقین او دای نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پلار ته دا غوټه ورکا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ابوبکر صدیق رضی الله عنه روان شو د کور نو اوتل شپه پشپه بلاره کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه د آیات ساتي چې ځان سره د خوراک اسباب په سفر باندې غشتل د توکل منافی نه ده د توکل منافی نه ده زمون د خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت دی داخه زمون د استادان و منتبه اعلی سے اعلی اسباب کو اختیار کرتے ہوئے اللہ پر بھروسہ رکھنا اسی کا نام توکل ہے بہترین اسباب اختیار کا او د زړسترګې په الله ولګو څه مطلب خوراک ځان سره واخلا او وای مړی نو به الله لوګب می الله ختمه دا روټی نه او بزان سره واخلا او وای تند به می سو ختمه الله دارو ځان سره واخلا او شفا به سوک را کوي الله پیزار پخپو کا او خپې به می سوک بچ کوي د تکلیف نه او د زخمونو نه الله دې ته وی توکل او اعتماد دا نه دی چې ته اسباب وګورځي او یادام نه دی چې ته په اسباب باندې ډول توکل او اعتماد ساتي والله دې هر کړي نن سبا دا کیفیت ډیر زیات ما سره په پیسې شته ده ما چاته ضرورت نه پیخيږي زه به ډاکټر ته لاشم غټه بیماری مې روانه لاله لکونو روپۍ خرج کیږي نو خرج شي ما سره کمې نشته دا اعتماد په پیسو دی په مال دی او چې کوم سړی اعتماد په غیر الله باندې وکړو نو وکله الله الیه الله جل شانه به هغه سیسته اوس پاره چې ته پوښو دا پوښ او مخلوق خو څوک نشي بچ کولای بچ کون کې ذات هغه الله جل جلاله دی نو اسباب غشتل خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جنگونه کړی د کافرو سره تورې ځان سره غشتي د بدن د بچ کولو لپاره مبارک زغره چولی دا یو زغره نه ډبل ډبل زغره یې چول هغه زمانه کې چون کې ګولې نه و د تورو گزارونو د نيزي ول برچي
د اوسپنو د نری نری کړیو نو کمیس جوړو هغه په بدن باندې واچول نو تورې په هغې باندې ګزار او په سر باندې به د اوسپنې ټوپۍ پرته وه یا د تانبې د مسو چې په سر به چا په توره باندې ګزار ورکو نو دې ټوپۍ سر به سر بچ کېدو نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د خود ټوپۍ په سر کړي ده زغرې یې اچولې دي تورې ځان سره اغوښتي د تورو مختلف نومونه دا اسباب ځان سره تیار ایښي او بیا به د دشمن سره جنګېدو نو نن سبا د دشمن سره د جنګ دپاره سلاح ځان سره تیار کېښول او الله جل شانه باندې باور او اعتماد کول دا د مسلمان کار او که په دې اسباب اعتماد وکړي دا د مسلمان صفت نه ده او که یا اسباب د سره بالکل مات کې پرې دي لکه بعضې خلک هغه د دین نه واقف ني او د خسړې خو د جهالت په بنیاد باندې داسې خبره کوي چې دې سونو ته ضرورت نشته که مور نه جوړه شو ښځه نه جوړه شو پلار نه جوړه شو نو دې پرېږدي او دې لاړ شي وایي زه به یو څو ورځې بهر ولګوم او دې به خدای ښه کړي نو دا طریقه خطا ده دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت نه دي دغه وخت کې ته د بوډۍ مور د بوډا پلار د رنځور د هغه تیمارداري او د هغه عیادت ته پاتې شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم جهاد ته روان دی او یو کس رالو یا رسول الله جهاد ته ځم خو یو تپوس تاسو نه کوم څه نه روایتو کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تپوس کو چې مور او پلار دې شته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چونکې د الله پیغمبر او الله جل شانه علم ورکړو د بارک د مور او پلار بوډاګانو او هغه ته خوراک سکک د ورکول هغه په خپل ځان ته سنشل کولې د کټنو بسترې نه کوزیدې نشو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وته فرمایي مور او پلار دې بوډاګان دي ساده خدمت محتاج دي وی چې او وی فرمایي چې واپس لاړ شه ففيهما فجاهد او دای کی جهاد کو د دای خدمت کو نو د جهاد ثواب بتا ته دی نو دا د توکل نه دی چې یو سړی داسې حالاتو کې هغه ځکه چې دا په طریقه الله جل شانه بیان کړي او د دې تشریح وضاحت مونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی نو دا توخه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ځان سره واغشت دا سه اونوي حضرت اسماء رضی الله عنه تو صدیق اکبر ته د کور افراد وتا چې نه الله جل شانه مونږ ترا کوي نه چې کوم شی تاسو سره حاضر دی ته د خدای امتحان اخلي کوم سړی چې دا وایي چې د سره توخشته دی او دی غپری روټۍ مخه ته پرته ده او دی وایي چې زما خپل ته بنوړی په خپل زیو زما د خېټه په خدای ډکې حالانکه دین وړي نو چې ته لاسې ټیک دي نو دې داسې شو لکه الله جل شانه نه چې امتحان اخلي ولعاذ بالله او دا الله امتحان ته څنګه اخلي ته خو بندې ته خو عاجزي ته خو کمزورې ته خپل عاجزي اظهار کې خدای پاک درکړي د آل ته پرته د آل ته ورپسې لاړ شي زمکه کې دنه زمکه وکنه الله جل شانه زمکه درکړي د تخمه درکړي د باغې کې غو ورزو زرغونه کا او به اوري به کور تراړه دا مو چې دا ما او کله چا درکړي دي الله جل جلاله کچره دغه فصل خدای زرغونو لنه تیغونو په شکل کې نه راوته د زمکه نه او دا خدای لویول نه تاو بور کوله او دا مې ونی نیوي یا مې ونی وتل مې ولې و دانه تورې تلې یا په پاسه غلې ورېدلې نو ستاله ست سراتل نو دا رزق درکړي الله دې خو دنیا کې د دې د کسب او د ګټلو طریقه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم صدیق اکبر دا تو خزان سره واغشت روان شو چې کله غار سور تدل مکه مکرمه کې خلقته طرف ته یو غار دی د مکینه غار دی باغې کې غار سور وته دا اطلاع چاته نه و سوا د یو څو کسانو نشپدا نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه او تر دی کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخ کې شي کله ته رستو شي کله خي طرف ته شي کله ګس طرف ته شي رسول الله صلی الله علیه وسلم دې تاسو کې چې ابوبکر ته کله وړاندې شي کله رستو شي کله یو طرف ته کله بل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مطمئن روان وجه ته بده یریږي چې ماته بس نقصان ورسي صدیق اکبر او ته چې یا رسول الله زوړان دې زکه شم چې زبې مسینی ته مخ کې مورچه کې سوګناستي کافر او ناسا پر روزي پتا گزارو او رستو زکه شم چې د شاده طرف نه پتا سو کم لون کی او خي طرف ته او کس طرف ته زکه شم چې د دې طرف نه دې طرف نه سوکران شي زیری وې ته پچا یریږي وې پتا سو یریږي یا رسول الله اس خیر دې زه چې مخ کې شم نو کله ما باندې حمله او قضیه قتل کم نو ټیک ته د الله پیغمبر چې ته محفوظ او بچ پاتې شي چې زه شاته شم که شاته طرف نه چا حمله او قضیه قتل کم نو خیر دې خو چې ته محفوظ او بچ پاتې شي دا صدیق اکبر دې چې خپل ځان نثار کوي دې ته وایي جان نثار قرباني کوونکی په دې حال کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره
غار سور ته ورسېد. اخر دعوانا